د یوی خونی کور او بکی جماعت یشوان د افغان قاضي وایه کې د المان حکومت ویزه رد سوی نه وي اوس په المان کې لخپل کورنۍ سره یو ځای و دای وایه د المان حکومت یې د نامعلوم دلایل او عمله ویزه رد کړې خو د غیپې کړې د اوټول کورنۍ یشوند او راتلون کینا سرګند کړ متاسفونه بعد از سپری شډن سې مو له بعد مرغه د 312 تری دو وروسته چې زماله مرکې تیر شول زما کې سرت شو او د نه معلوم دلایل او عمله ما ته ایمیل راغی چې هوټل پرېک دی او نه معلوم او بعد ازې که به ما ایمیل اومه ته شما هوټل ترک کنین ما ما اجازه ته دوه زلی ميل وکړ چې زما د وختن لیک ردیدو لا ميل څه دی له بعد مرغه هوی جواب نه کړاو هغوی هر زلوای چې د پرېکړه د سفارت ده اومو ورسره مستقیم اړیکنه لرو ځکه از موګه د سفارت ترمنځ جایزید ته و ما مستقیم بو سفارت در تماس نشته چون در بین ما او جا... سفارت آلمان جایزید قرار داره د دی افغان قاضی په خبره د او نورو ټولو افغان قاضیان او کورنی د آلمان حکومت په معلوم رسې ته جایز په هوټلونو کې وسولې خو چې کله یې وزیر رڅوینو لهغه هوټلونو یهم وشړل او اوس د کرایې په کورونو کې ووسی دغه افغان قاضي وادي کله چې له هوټل وایست نو دومره توانې نه لاره چې د ټوله کورنۍ لپاره په کرایې کور پیدا کړي او د مجبوری له امله کورنۍ بیرته افغانستان ته ولجد ولخو د لاهم په و ناتصرګند حالت کې د شرایطون کې له هلو سرچوند کوي زمونه کې هوتالمو وخت دادن کې باید در ظرف یو هفته تر کوین ما به بسیار خلک وخرا کل چوتل باید ویونه کې پرېګدو ما پډیره بیړخ په اسناد بش پړ کړل هوټل کې مخبل تو کې راټول کړل او پډیره نهلې مو هوټل پرې خدو او عدالت د اسلام آباد ویلری پرتی سیمه تراغلو او یو کوټه مو کرایه کړه اوس محل دلته تاسې وینئ د ژوند تیرولو هیڅ وسایل پکې نشته او ان یو فرش نه لري دلته ژوند کوو فعلا در یک اتاق اجاره ای که شما میبینین که در اینجا هیچ ایج وسایل معیشتی وجود نداره و حتی یک فرش عادی هم وجود نداره در اینجا ما زندگی میکنیم وا فرمولم بنابر مشکلات اقتصادی کې ما داشت... دا دي اقتصادی صنعت ولاملې خپل کورنۍ دلتونش ول ساتلې او غويمي افغانستان ته ولېګل له غوي جدا شوم او داسمه په ژوند کې تر ټولو دردون کې شیبه و چې خپلې کورنۍ بیل شو باندې تراژيدي و بسیار یکساني بعد در زندگی مابود کومه ما برای اولين بار اس کې تجربه را دارم کې یا سختي را تجربه کوم کومه از فامیل خود جدا شدم دای وایې په پرديسي کې یو وطن تل یادېږي خو ځاتوي د دښمن هم د میلیونو نور افغانانو په چیرې دی یادې وطن هميشه به ما از خاطرات وطن هميشه به ما از و ما از از یاد وطن او د وطن یادونه او خاطر تل ز مخ سره دی موږ د وطن یادونه او خاطر په یادولو سره زوري په دې هیله یو چې یو ځل بیا خپل وطن ته وګرځو او دا د هر افغان او هر کډوال هیله ده وای هر چا تخپل وطن کشمیر دی وطن وطن دی او هیڅ ځای نشي کوله د وطن ځای ونيسي مشهورز ک میګا هر چا د خپل وطن کشمیر ده پس هر کس وطنش وطنش است او هیڅ وطن نمې ته نه جوړې وانه بيګره په کابل د طالبانو ترواکبني ورسته د افغانستان پخواني عادليه او قضائي نظام هم د طالبانو حکومت په شرعي نظام بدل کړ او د پخواني قاضيانو سارنوالي او عادليه وزارت مسلکي کارکونکو ځای د طالبانو حکومت خپل کسانو چیټولې د دینی مدرسو فارغ دي ونیو تر هغه ولسه د پخوانی نظام د نورو کارکونکو په څیر د عدلیه او قضایي نظام کارکونکو هم نورو هیوادونو ته پناه وي یوړي